زه مستاسو کوربا فرمان علی عزتمند نن په مزور آباد کې ولاړې ما د اسف تنها صاحب سره یو ځوان زلمه شاعر دی داغه خواله مونږ راغلی یو داغه نه بس نوی غزل یوړو نوی نظمونه به تیوړو څه نوی شعرونه به لیکلي او به مونږ تاسو ته در رسو د نو د سره زه خبرو کولو بسم الله کوم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه شکر دی تاسو خیر وخت خیر دی اسف صاحب شاعری م څنګه شروع کړه هیر عجیب سا شاعری خو زما تقریبا چې په پنځم کې وم شوق نو ورسره خو خپل غزل او دغه باندې ډېر کمزوري و منو مې لیکلي نورو چې په مې د چا خوښ شو نو دغه مې لیکلي او اوس تقریبا چې کال برابري کې چې ما خپل لیک شکر دی شروع کړی دی خیر صحیح ده او دا راته وایي چې کال هم برابر شو مطلب لسم کې مې شروع کړی وای نخم کې مې شروع کړی وای ښه اوس به هم څونه نظمونه غزلې برابر کړي یره جی غزل نظم خو مې قلم نه دی لیکلی شروع مې کړی دی لکه دوه نظمونه مې روان کړي خو نیمګړي دي او غزل مې تقریبا ستر پورې لیکلي صحیح ده اوس به راته غزل وایي ولې نه جی ولې نه ارشاد نو غزل نه مخکې یو څو شعر دي چې شومې ژوند سزا سزا د چا د لاسه شومې ژوند سزا سزا د چا د لاسه سترګې څنګه به لګومه د دنیا سه یې تنخوا په ښکلو سله دوکه کېږي مینه نه کوي د چا سه د اخلاصه او عباس صاحب دې دا یو شعر ډالی چې هسې ځان بدنامول دي تنها وایي هسې ځان بدنامول دي تنها وایي نه خپلېږي نه بیا خپل کړی عباس ډېر او غزل به درته ویمه چې د زړه سر مې شو زخمي تپوس مې وکا د زړه سر مې شو زخمي تپوس مې وکا ساده تن نه مې وزي تپوس مې وکا ډېر خدا بیا وایي د زړه سر مې شو زخمي تپوس مې وکا ساده تن نه مې وزي تپوس مې وکا که د کور نه د راتلو بانه دي نه وي که د کور نه د راتلو بانه دي نه وي وا یا خلم بنګړي تپوس مې وکا ډېر او چې ته نه راځي بیلو زنو ستا غم خو چې ته نه راځي بیلو زنو ستا غم خو کله کله خو راځي تپوس مې وکا او هغه مات بنګړې دې اوس هم را سپرود دی هغه مات بنګړې دې اوس هم را سپرود دی ما ته تا را یادوي تپوس دې مې وکا ستا د څو ورځې یاري وځې دې هېر کړم ستا د څو ورځو یاري وځې دې هېر کړم ما ته یاد به وي عمرې تپوس مې وکا ډېر ښه ډېر ښه ډېر اسف صاحب کا بل غزل مراتو یو نو ډېر ځکه چې ټیم مازی ګره د خیره بل غزل نه اوسو شعر مخ کې ته چې دا خان دې نو بزې خان دې درد نه لري ته چې دا خان دې نو بزې خان دې درد نه لري زه چې دا نه خان دم بزړې مې د چا غم پروت دی ملګرو هغه قام بسنګ ترق نه کوي ملګرو هغه قام بسنګ ترق نه کوي د چا پلاس کې چټوپک نه دی قلم پروت دی او د کومي ورځې نه چې یار مې جدا شوی رانه د کومي ورځې نه چې یار مې جدا شوی رانه د هغې ورځې نه په سترګو کې مې نم پروت دی او غزل دی چې لږ نه یم سم لیونی شوی یم لږ نه یم سم لیونی شوی یم عشقې د سنم لیونی شوی یم اوس دې د کوڅو خاورې لالیه نو اوس دې د کوڅو خاورې لالیه نو لپو باندې خورم لیونی شوی یم یو ورځ کې مې لس ځله راشړه ځه یو ورځ کې مې لس ځله راشړه ځه بیا بیا به درځم لیونی شوی دا بیا وایي مهرباني یو ورځ کې مې لس ځله راشړه ځه بیا بیا به درځم لیونی شوی یم او ما ته د الفت چلونه مخایا ما ته د الفت چلونه مخایا خبي پوهېدم لیونی شوی یم ډېر ښه ډېر ښه جی اخیری غزل دی مینهوالو ته ډالۍ که بس ډېره مننه به وي ستاسو نو غزل به درته ویم چې ما ته چې نه ګوري جفا کوي ته نه پوهېږي ما ته چې نه ګوري جفا کوي ته نه پوهېږي هغه په ما پورې خندا کوي ته نه پوهېږي په کومو ښکلو چې مونږ هسې هم د سره تېر یو په کومو ښکلو چې مونږ هسې هم د سره تېر یو هغې خو سل ځایه وفا کوي ته نه پوهېږي د مینې زور د غربت شور د بېوسۍ غږونه د مینې زور د غربت شور د بېوسۍ غږونه سړی به کوم کوم لسلاګوي ته نه پوهېږي د مینې زور د غربت شور د بېوسۍ غږونه سړی به کوم کوم لسلاګوي ته نه پوهېږي مونږ لیونی وو چې په خپلو مو ایمان راوړی مونږ لیونی وو چې په خپلو مو ایمان راوړی مونږ سره هسې ناروا کوي ته نه پوهېږي او چا د اظهار د مینې مه کوه راز پټو ساده چا دا اظهار د مینې مه کوه راز پټو ساده غل خو به توره شپه کې غلا کوي ته نه پوهېږي
او شیر دی پکې د دې دور د خولي نخپلېږي تنها ګلا د دې دور د خولي نخپلېږي تنها ګلا بس د یوسو رزو هندا کوي تنه پوېږي ډېر ښه ډېر ښه عزتمندو دا او اسف تنها صاحب یو نوی شاعر دی یو زلمی شاعر دی یو ځوان شاعر دی د هغه شاعري تاسو واورېدئ یقینا چې تاسو به ترې ډېر خوندونه اخیستي وي په تېره تېره په دې اخره کې اسف تنها صاحب کمینوال ته څه پیغام ورکول غواړم زموږ دا مایک تاسو ته حاضر دی بس ستاسو یو جهان منه چې دومره په لنډ تنګ وخت کې موږ له مقرره کړه او دومره د لرې نه رالې زموږ د انتخاب دپاره نو یو جهان منه تاسو وروره مو ستاسو سره کوم راغلي مېلمانه د هغې م یو جهان مننه او یو غزل به درته په خپله خوښه ویم چې رقیب ته راهکاره خو چې په بام شوله ملګرو رقیب ته راهکاره خو چې په بام شوله ملګرو بس لاړله هغه د بل په نام شوله ملګرو او سحری ماته ویلی دا واده ده چې زه ستا یم سحری ماته ویلی دا واده ده چې زه ستا یم قسم دی بیا د بل سړي ماهام شوله ملګرو او فرمان صاحب وی زه هغې جنۍ پرې هودم په زړه کې چې مې حاس وا زه هغې جنۍ پرې هودم په زړه کې چې مې حاس وا اوس لاړله په دې بازار کې عام شوله ملګرو او اسپه اوس په چا پسې والله که دومره جاړم اسپه اوس په چا پسې والله که دومره جاړم قصه د محبت لاړه تمام شوله ملګرو وا ډېر ښه ډېر خاطب اسف تنها صاحب یو جهان مننه عزتمندو دا موږ سره ځوان شاعر اسف تنها صاحب چې هغه شاعري تاسو واورېدئ یقینا چې موږ به مخکې وخت کې نورو شاعرانو پسې یم چې ستاسو مخې ته به راولو هغه شاعران چې کیمرې نه شاته دي هغوی به موږ کوشش کوو چې کیمرې مخامخې راولو نو تر هغې پورې موږ له راکړې اجازت د لوی الله پامان.